هم المسلر مسودين ورموان ان كاتول ريكارد جور دي بدريم شو سباكي ايو زب دغيتر نور ريكاردينا جورا وو دير قوشو دي داوان ان كاتول ريكارد مجور دي مونو ما ارفان مسود دي دانو سالار مسود جينيز ريكارد چگيم داي وان هاند كاتول ان 13 سيكند دا يو چلنجنگ ريكارد وچا پا ورد لیول بنا دا ريكارد شانا وجور کرائي دغ ریکارد پر میجا درې درې نیمه میاشتې مهنت وکړم او پانا بعد موږ دغه ریکارد ته اپلای وکړه او ریکارد مو الحمدلله تقریبا درې میاشتې نه بعد ریکارد میجا ولا اپروف د مخبل چې کوم گینیز ریکارد دی دا 63 گینیز ریکارد دی رو سره او د میجا کوم اکیډمی ته د دغه اکیډمی لاین ډین فایټ کلب او ایویسا پورا 85 نزیوت گینیز ریکارد زم اپروف شوی دی او یا دا سره د میجه د کلب لاست ورکی دی سټوډنټس دی چې دا گینیز ریکارد شي خپل نامینه جوړ کړی دی د میجه اکیډمی چې کیند دا په 2015 شي شوی دی او ویسا پر کم از کم 50 ونه دیو ته سټوډنټ دا ټریننګ وخصه دی او الحمدلله ویسا پر ډیر سټوډنټس مختلف کیم تعلیمي ادارې دی مختلف کیم سکولینا دی کالجینا دی په فری سکالرشپ باندې یا دغه سپورت په بیسس باندې دغه وته خپل سکالرشپ وخصای دی او ډېر سټوډنټ داسي چې مختلف کیم د میجر ډیپارټمنټس دی دغه سپورت په بیسس باندې جابینا کوي بالکل میجر ویسا پورا چې چا سپورټ کړي یوت سپورټ میستا سیل دا پاکستان آرمی یو سپورټ کړي او د میجر کلب 50 سټوډنټس چې اپ ای پی ایس شه فری ایجوکیشن وته سیلوي او تقریبا ویسا درې درې چلو چلو کور ټایم یو شته دغه وات خپل ایجوکیشن کیم دای دای جاری ستلای دی ځوانو ته زدا پیغام ورکاو چې سپورت اکټیویټیز شه ایسا وخلې سه د سره منټلی فزیکلی توسه سترنګ وستای او د سره دا فائدہ دوی چې کیم سکالرشپس دی د بیسس باندې او کیم د سپورت بیسس باندې جابینا دی په دغه شه دغه کاوي شو په ورل لیول باندې دغه مختلف لای شي د خپل علاقې د خپل ملک نمائندګي دی کړای شي.